السلام علیکم، زه فواد باچا. نن ټاپک په زمونږ په پراکسی سایت ډاټ کلاود باندې. پراکسی سایت ډاټ کلاود څه شی دی؟ دا داسې ویب سایټ دی چې کله تاسو یو ارګنایزیشن یا داسې یو ځای ته لاړ شئ چې هلته تاسو یو ویب سایټ اکسس کوئ، هغه کار نه کوي، بلاک یې، نو چې تاسو د پراکسی سایت ډاټ کلاود ته لاړ شئ او هلته هغه ویب سایټ یو ار ال راولئ او انټر یې کوئ. دې کې اډورټایزمنټ اکثر راځي. مړه زه درېیمه پیره چې اډورټایزمنټ زما هېر شوی و، نو هغه خو د ایډز هم ډېر تنګول دغسې دې لپاره دا زه ټمپرري هغه استعمالوم براوزر نه، ځکه اډورټایزمنټ پکې راځي که نه. زما پرایمري براوزر چې کوم دی هغه ما ایډ بلاکس کړي دي. اوس که خیال وکړئ دلته ګوره راشي، دا د یو ار ال چې دی هغه دا دی اوریجنل، او دلته ورسره له پاسه دا دی ګورئ، نو پراکسی ورسره هي او دا پراکسی نه بعد دی. نو هر یو ځای چې تاسو لاړ شئ چې هلته تاسو ویب سایټ نه شئ اکسس کولی، که هر نمونه ویب سایټ وي، نو هغه د دې پراکسی سایت ډاټ کلاود په تھرو باندې تاسو اکسس کولی شئ او هغه به کار کوي. که اوس سیکیورټي ډېره سخت دی په یو ارګنایزیشن کې، کیدای شي چې هغه پراکسی سایت ډاټ کلاود چې دی هغه بلاک کړی. اوس که تاسو دا ایز ا مینیجر ګورئ، نو په خپل ارګنایزیشن کې ایز ا سیکیورټي دا شی چې دا ویب سایټ چې دی دا کیدای شي پکار دی چې دا بلاک کړي. ایز ا یوزر تاسو لپاره ټریک شو چې تاسو ویب سایټ بایپاس کولی شئ او ویب سایټ کدی شئ په ارګنایزیشن کې. ایز ا مینیجر تاسو لپاره دا ټریک شو چې دا وګورئ چې تاسو په یو ار ال بلاک لیست باندې دا ویب سایټ خامخا پروت وي، دواړو لپاره. السلام علیکم.